डेरा गरीबी में दिवा कुठा मत हो चुकी एक से कुकी बुआ के वाला कस फाइल जुआन की वो क्यों बोला जनत जमा का बही मोरे चिल्लो तो तवा कम युवा में आश्म गला लो इसे देर बाख्त वर बद पस्तर गुगोरे نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د غرغک تلویزیون د نهیلو زرو نخبرونه ډیرو خوګو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خوخه خوشاله يم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوم يم هیله من يم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلی به مو پتن وي دوستانو دا چې د خبرونه تاسو وینئ چې دا په ونای کې یور ور خبرېږي دا چې په رمضان کې موږ هر ورځ خبرو دې دې لپاره چې موږ داسې مستحق خلکو ته محتاج خلکو ته یې توسې صدقات یې توسې سرسیې دې توسې زکاتونه رسولې وي نن ورځ مو هم څو کورنۍ غرغښت تلویزیون دفتر تر غوښتې دي دا خبرونه مو د تلویزیون په دفتر کې سره جوړو نو دغه کورنۍ مر غوښتې دي چې تر څو دې توسې هغه زکات هغه کومک همکاري چې موږ سره کړو دې دغه محتاج خلکو ته موږ خپل وخت باندې ورسو ورونو دا چې په هر کلی کې په هر ځای کې ډېر غریبون شته خدا چې موږ په هغه غریبونو کې ډېر غریب لټو ډېر محتاج لټو ډېر بې اثری خلک لټو نن ورځ هم دغه ماشومان چې توسې کسی دغه خویندې چې توسې کسی دې ته د کورنۍ سرپرسته ویل پاتې دي دا هېڅ د کورنۍ بل څوک سرپرست نه لري د ګټو د ګټلو دپاره هم څه نه لري اکثریت رجموتی هغه په وچه مړی بندې کی اکثریت پټشمی هغه په چیسره کی نورونه دغه خلک باید موږ څه د نظر نه ونه غورځو په هر برخه کې چې موږ ته څه کومه کو هغه زده سکوت وی صدقه وی دغه خلکو سره باید موږ څه کومه کو الله تعالی به ان شاء الله موږ ته څه به وزن پرېږدي دا ګوللی مشمون کسه چې د جمعې وخت سه بوتونه او سپلای هیڅ نه لري ډیر مبارک شپې ورځې دي داسې خلک باید د خپل نظر نه موږ ونه غورځوو دا چې په دوی باندې څومره ستونزې مشکلات تیر شوي دي هغه به د دوی نه وګورو کوم ځای ناروغلی تاسې زګي کلي نه څو کسه خلخونه مو دوته کسه خلخونه مو دو څومره وخت کېږي چې خوند وفات شوی دی دوه کاله کېږي خدا کا سفر خونا دے دو تک اسا خدا وڑا مشمو نو دا مشمو نر پوتی دی والا کہ دمر لرو وی گاتا چم لندا با کو کو کچ مخ مڑے روری وے کو کنی نو رخ دے تا صبر کو ای ما بل نغری تا سر وڑو چا در گس چیر ری کنا دا ای دو کہ وڑ کے جو کہ جوڑی چم تا جمی تا می چ خدا مشتا دو تا چا و جس کی صدقہ غویر کری دا
یعنی دغه استعمال شوی جمعې ورکی جلکای چې تاسو ته دیر کې دغه په غوند دا ولا په غوند خپل هم نوې جمعې چې نه خپل مو علا کې وسه پر راخ پر کړای وی چې درګه مونږ دی ورکی جلکای ټولې چې مونږ ته جمعې او زه ته چې ساده غا زړو کې وخت لري وګی تند نه مو وکی ګینی فټ نه نه کیږي انی جمعه بل څه دیر کوي او رجموتی که هم نور خالکو تسترگ غده والا رجموتی که نور تسترگ غده و ولا تا خالک دیگه چه گیرو که اینی و بل تسترگ غده چه مزدیگر شید چه گیرو ری کنه ایرو ری تا میرا گنو که خوره موری زما جنت زما کعبه موری چه تا تا و گورم دما دما شام तमिस्तड़िया होता दमये मोरे दसवाब नो सिलसिले मोरे जमा जनत जमा का बये मोरे کبیه چې یعنی چارې زموته یا نو د بل شهرونو ډلو دغه څه به بیا کې نه وي ولا دغه څه شین چای به شپې به کوو نو رقم ماړه یې غوږ کې شین چای ته وایي شو د وړ کې جلکای چې نو د بل نه وي نو د بل ژوند دا خو وخت نه تېرېږي که نه دغه خلک دوه لس ماته ورځې چې بل سترګې غوړوي چې څه نن چلن د بل وکړي چې دې لن د بل کړی دی دې سترګې ته نیولې وي زه پوښنه چې ولاغلته وم نو کلی منطقی خالک یا گوانجون و گوانجون لخ کمکر سرکی دا کمکر سرکی چه مخوم وزی پارو ری مخوم وزی پارو ری مخوم وزی پارو ری حکمات که مواسسو که چه دستی کمکی نه والا چه ویر شو والا من که پوتی والا مره یخل غریبون که پوتی وی یعنی حکمات مواسسی چه کمی دی غریبون پا نم رست ارسی هم والا که والا که منگو خواستی والا پسی رو غالی و نوی خواستی یعنی داسې خلکو ته رسېږي چې هغه واسطه ولري چې واسطه لري مونږ خو واسطه نشته کې نوره مې دا خورخونه وړه نوره مې وړو وړکې جلکۍ پوتې شوه کور کې وړو بوجۍ شته که دغسې خلکو وظیفه والا وظیفو ته سترګې غړو وړو بوجۍ چا په سرسیا کې ته خوستې وه زه کوتا کې مخکې هغه کې په دوه درې وخته به کې پوتې وي هغه هم کې پرې خوالې دي چې ودرګې کوندي ته پرې خدای مهربان دی نو د هغه ځای کې کلي کې چې اوسېږې کریا کور مو دی که خپل نه کور مو خپل دی کور مو خپل دی خو ما یې خیاداره کړم تړنګ وي چې کور مشر ځای دې څومره دی وړي کې دی نه دی ستر ای دینه ستر دی که دینه وړي دغې نه لږ ستر دی خو درس سبق شي یای درس نه درس نه نشي کولای ورچوالې مې وو دې روپې نه کولو بیا یې لو نه وچه په روپې ته کوي په روپې مونږ نه په کولو ته مې چې روپې واس مونږ نشته چه درتا و گورم دما دما شام اکای کم زنر غالیه تا؟ زی شیدون نرورا شیدون نرغالیه؟ خوان دی وفات شوی ده؟ خوان مدایو رو بلیم کل کی گیجی وفات شوی ده ده حکماتی تلیبان ترمان جنگ و پاکی ما خوان لا وفات شو زب بیا پدالی نپیدم چی سا پرچه دی جوڑا کی وس یې لیدلی ګرده ورده ګرځم څوک ته یایي چې جنګ ته یې دروړه څوک سر ته یایي څوک سر ته یایي نوره زه خپله ماشین وایم دغه یې ګوتو ټکونه یوه بل ته کمه په دانې زه وخت تېرووم ډېره غریب یم د یوه کوټه مو ده چې وایي کسه کوکې به وکې وه لکه سپای ژوند کې وکې وروره زما جنت زما کعبه مورې چه تا تا و گورم دما دما شام تا مستڑیا و تا دما موریم دا سواب نو سلسله موریم زمان سمرا وقت کی چه خوان دیش شید شوائی دار؟ یو کل، یو رو بلیم کل کی داغا شیدون که چه وسیع گئی کور مخبال دای کام سیایه نا کور مخبل نه دی دومره وړوچ کې کوټام د څه چی شي ته وخایا هغه دوله سوال پې سړای چې نه غوړي لکا غوسی نر نه غوړي وی وی چې زه میړه د نشتا دا غي وام دا جل کای دی وامي دغه نه بل مشر دی وای دغه نه دا موړ کای دا نو دې گاټو دې گټول دې پر اڅیګ داسې لارې چې کومه کسر وکی دغه ورونه مدی کله سرسیا یا زکوت یا چه په دغه اندانې وخت تېرم وخت دی تېرېږي کار کم ته وي زه چې لودو ته وکم چې یوه میاشت مو غلاله وي تو ډېر بختور به دې په سترګو ګورې
ډیر باخت ور بد پستر ګوري د الله داس فرښتې موري زما جنت زما کعبه موري خیر دا ژوند دی د پسړین دی سی تاسو باید د ان صبر وکړئ صبر م کړی دی ډیر شکر به دا غوول نه خو بیا وړه ور جلکای دی نو که زینا شمه زغه مل اداره کم نور غریبای نه وروتلی مسکای نه بزو تلویزیون ته بزو کړشي غریبای نه هر سړی ووځي دا وړه کلکای مونده درې څلور شپې کېږي چې مریضه ده دا شپخانې ته دي ته هم پورې ژه ورځ کوي ټکټرون ځنې هیلې غلطوي ځنې موږ هیلې غلطوي دغه دو نه شمای نور زغملی وروره سخت اقتصاد و انشاءالله زه به یوه ډاکټر لم بعد درته ولیکم کله دا مریضه کله مریضه په دانې دا رقم دونۍ وخېږي دغه ټول سرات مې په وخېږي تر دغه ساره پیرې دا ګروي دغې واسنوي سره چې ودرېږه زه دې دغې ته یو ملام وخولم یا چې شی نشته چې پړاکې دي چې هغه نه وي لکه هغه واسطه چې نه لرې بس هېڅ شی نه کېږي خدای باد پیکي باد ژوند نه وته خدای ورته کبیر کې دوستانو د غربت فقر محتاجی خو تاسو خپل اولی ده ایس د برداشت وړ نه دو ورونو داس خلک خپل نظر نه ما غورځوي الله تعالی به تاسو ته پورا پورا اجرونه درکي نو ان شاء الله خدای پاک به تاسو به وزن نه پریږدي د ټولو لیدونکو ورودونکو نه مننه کوم تر وی بل د خبرونه معجزه حسین د کیمرې په برخه کې شفیع الله یوسفزای د ایډیټ په برخه کې محمد نواز خان مهران د تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې په لویو بخون خدای سپارو واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.